ډېر ښایسته میټینګ را جوړ کړی شوی دی. هر یو ډېرې ښایسته ښایسته خبرې وکړي. خو زه تاسو ته ابتدا کې وایم موږ دا کوم عثمان خیل چې په دې پړانګار کې اوسېږو دا موږ ډېر پاتې یو او تاریخ دا به ګواهي ورکوي چې دا 80 کاله کې موږ ته نه روډ شته، نه راته سکول شته، نه راته بجلي شته او نه زمونږ ګورئ دا زمونږ په علاقه کې ډیم جوړ شو. زموږ به وایي چې ذلي نوم ورکړلی شو، خو دومره خو زمونږ د عثمان خیل یو نوم ور ټچ کړی وی که نه. زمونږ عثمان خیل ته په هره اداره کې په هر ځای کې خلک سپک ګوري. دا راته په یقین سره ویم چې راشي زمونږ ځوانان زمونږ کسان الوچوله ځي او د ښکته کسان راځي دلته په ډیم کې هغوی ته لیبري میلاویږي، هغوی ته مزدوري میلاویږي. دا وجه څه ده؟ زمونږ بې اتفاقي عام ده. مونږ بې اتفاقه یو. مونږ که یو سړی راپاسي یو سوچ او فکر شروع کړي د قوم او د ملت دپاره نو مونږ اول د هغه خپې وو، مونږ په هغه پسې خلاف ودرګو. لکه زه تاسو ته وایم په دې علاقه کې یوه میاشت وشوه چې فلاحي تنظیم عثمان خیل جوړ شوی دی. په هغه تنظیم کې 6 قومونه دي. د هر قوم نمایندګان موږ له قوم راکړي، 6 او 10 نمایندګان پکې دي، د هر قوم مشران پکې دي. او هغه کې هغه کسان دي چې په هغوی باندې دا دغه نشته چې د ډیم کې روپۍ والي، ده پکې غلا کړې ده. دا خبره په یو کې هم نشته دی. لکه اوس ما ته حسین شاه صاحب ویلې چې ما نن MPA سره دا خبره کړې ده چې زما علاقې ته چې کوم استادان زما د علاقې به پچې اخلي، که بل اخلي نه د MPA منم نه د MNA منم. MNA ما جوړ کړی، MPA ما جوړ کړی. په لا اله الا محمد رسول الله دا عدنان دي ورسو په 2018 کې ساجد له ټیکټ ما اخیستې، تنور حق قادري نه 2018 کې له ټیکټ ما اخیستې. اوس چې په 2024 کې MNA ما جوړ کړی، زه په خپله د PTI یو کارکون ما جوړ کړی دی. خو نن زما ته هر سړی سپک ګوري. نن ما زه لکه زه دا وایم چې زما ځوانان د MNA او MPA تصویر ته خوشحالېږي. په MNA تصویر باندې زه څه کوم، په MPA تصویر باندې زه څه کوم. زما مسله د روډ ده، روډ ماته نه کېږي، ماته سکول نه کېږي، ماته هسپتال نه کېږي. راشه د نورو جنسو هسپتالونه وګوره، زما هسپتال کې چیلۍ دي، غواګانې دي. ولې زه د دې عثمان خیل خاورې بچی نه یم؟ ایا زه د دې تپوس نشم کولی؟ خو چې مونږ اتفاق نه وي، زمونږ اتحاد نه وي، زمونږ اجنډه یوه نه وي، نو هېڅکله مونږ کامیاب نه شو تللی. مشر هم انشاءالله په دې کې به ټاکو، صدر هم په دې کې ټاکو، هر سړی به په دې کې ټاکو. خو نه MPA صرف د MPA به نه وایي، MPA ته به په خپل نوم وایي. که محبوب شیر دی که ساجد مومند دی، هر سړي ته به خپل دغه ورکوي. زه دا وایم چې زما ته حق راکوي، زما هغه صاحب دی. ماله چې علاقه کې سهولت راولي، زما هغه صاحب دی. ماله چې بچی برتي کوي، زما هغه صاحب دی. زمونږ MA وکړي بیا لاړ شي سعودي ته. ولې ځي؟ زما خپله ورور 12 تعلیم کړی، عمر یې راضیت کو لاړی سعودي ته، وایي نوکري پې نه میلاویږي. زه به داسې ملک کې څه کوم؟ زه به داسې پړانګار کې څه کوم؟ راشه انبار مخکې شو، باجوړ مخکې شو. د هغوی سوچ یو او دې ته یوت پړانګار. زما هم د یو مشوره ده چې یوت پړانګار نه ورکوو، عثمان خیل پړانګار نوم به ورکوئ. یو عثمان خیل په یوې جن باندې ځکه چې د ډیم سره 3 تحصیله راځي او 3 واړه عثمان خیل دي. مونږ وایو چې هغوی هم بیا ځان سره مونږ په یو راپاڅو او په یو اواز یې راپاڅو چې هغوی له هم یو سوچ ورکوو چې زمونږ عثمان خیل سره زیاتې کېږي، ظلم کېږي، نو هغوی به مونږ سره ولاړ وي. که مونږ ورته پړانګار نوم ورکړو نو هغوی به وایي چې نه دا صرف د پړانګارینو دی. داسې یو طریقه باندې به انشاءالله د تنظیم جوړو او په داسې طریقه به روانو. او مونږ دغه یو تنظیم جوړ کړی، فلاحي تنظیم، فلاحي عثمان خیل یو تنظیم هم جوړ کړی دی. په هغې کې مونږ د حکومت نه مطالبې څه کړي دي چې یو د دې علاقې بجلي به شتام یې راسره لیکلی، په 5000 شتام باندې مونږ سره لیکل کړي چې یو دې علاقې بجلي به ماته فري راکړي. یو دا خبره. دویم دا کومه ځمکه چې زما نه مانه شتام او زما انتقال خانانو سره دی، دا به ما پسې لیکي، دا خبرې به ما پسې لیکي، دا ځمکه به په ما پسې لیکي. بل 60% نوکرۍ به زما عثمان خیل بچي له راکړي، 60% په دې څه خبره کوي. او بل چې زموږ علاقه کې څومره سکولونه دي، روډونه دي، دا به انشاءالله مونږ ته کوي. دا زما یو څو خبرې شارټ کټ وي. خو دا راته زه وایم ملګرو، ځوانانو، دوستانو چې اتفاق ښه شیز دی. انشاءالله عدنان صاحب دي، د حسین صاحب دي چې څومره ملګري دي، اقبال صاحب دی چې څومره ملګري دي، یو تنظیم سوچ دی. انشاءالله مونږ به مالی امداد هم کوو، جاني امداد به هم کوو او هر ټیم به تیار یو او تنظیم به مخکې بوځو. خو داسې نه چې مونږ یو لکه نن دلته تنظیم جوړېږي، سبا ورته هلته مخالف کې بل جوړ کړو. نه، دا په علاقه کې به اول ګرځو چې داسې یو تنظیم جوړو. نن دلته میټینګ وشو، سبا به ورته بل ځای کې وکړو، بل ځای کې بله ورځ به ورته بل ځای کې وکړو چې سار له زما او ستا خپې سار له بل څوک نه وایي چې زه یو تنظیم جوړم. بس ټول علاقه به تنظیم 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 تنظیم
بس اخر کې به علت پاتې شو، دا علت وي بیماری ته بس هسې به خراب پاتې شو. دا یو دوه خبرې موږ کړه، الله دې په خپل دربار قبول او منظور کړي. او نور چې کوم د عارف حسین صاحب دی، عدنان صاحب دي، کومې خبرې کوي هغوی دې خپلې خبرې کې خبرې دې تیزه وي. خو دې لپاره مې تیزې وکړې چې مونږ ډېر غافله پاتې شو. هغه یو امینه صاحب هم زمونږ رانلې، زمونږ نه ایم پی ای صاحب رالی، نه ناظم رالی چې راځي مومند راځي. زما مومند څه دشمن نه دی، عموما قسم بالله چې ما د خپل کلاس پیلون اورېدلی او غاښ مې هم له مات کړی. زه هم داسې سرتیز یم، ولا یم، بیا مې له غاښ هم مات کړی دی. هغه راته ویل عثمان خیل زما غلامان دي، ما ته غلام نسبت کوي، زه بیا هم هغه ته سیب یم، والله که ورته سیب وي. وما علینا الا البلاغ. جزاک الله. ډېر خو قاري صاحب ډېر زبردست. زما چې څومره پورې دغه یو ماته جوړې خبرې دي، زه وایم چې زمونږ د کم تنظیم چې جوړېږي دي کې یو هغه خبره ده چې هغه 15 کسان چې مونږ کوم مخکې کوو چې هغه یو ځای ته نشي رسېدی، نو هغه د مشري نه اخلي چې هغه یو ځای ته نشي رسېدی. یو خبره شوله، ځکه چې مونږ چې د مشرۍ ملا وتړو او هغه بیا سهار له په کور کې ناست مونږ به څنګه تمه کوو او هغه بیا ځای ته نشي رسېدی، نو مونږ له داسې مشر پکار دی چې هغه د خلکو په سترګو کې سترګې اچوي، زما د پړانګار بچي له د پړانګار حق راوړي، پړانګار ته پړانګار ووایي او پردی حق وګڼي، خپل حق وګڼي. داسې نه ده پکار چې مونږ یو مشر کوو هغه به سهار له تللی هلته کې مونږ به وینو داسې تنظیمونه. بل دې تنظیم له داسې پکار دی زمونږ د هلکانو لا چې کو نشي کولی، نو مونږ ته د صفا خبرو کې بعضې تنظیمونه جوړ شي، خو میاشت پس پکې بس بیا خوند نه، یا پکې ټوټل 4 کسان پاتې یا 15 کسان پاتې. بل دا ګروپ داسې یو تنظیم دی چې دې کې به سیاسي باز بالکل نه، چې کوم سړی به سیاسي باز کوي هغه به د دې ګروپ نه مکمل ختمېږي. بیا د ګروپ نه بار دی کوي، په چا باندې پابندي نه لګو، یا مطلب دا ولي کوي، هر سړی د خپل مطلب د خپلې پارټۍ سره دي مینه ساتي، خپل مشر دین کوي، هر یو څیز سره د خپل دغه ساتي، خو په ګروپ کې دننه دغه یو مهرباني چې د پارټۍ سره به کار نه ساتي. بیا دغه مشرانو ته خواست کوم چې ګوره زمونږ دا پړانګار دا کوم بچي چې دي دا د ورځې 10 پیرې خرڅېږي، په دې باندې ځان پویه کوي. زمونږ د دې ځای چې کوم ملکانان دي که نه، دا هم د ورځې 10 ځل خرڅېږي، که نه زه به درته ثابت کړم. اوس د ځوانانو له پکار دی چې راپاسئ د خپل ځان تپوس په خپله باندې وکړئ. زما قسم دی خو د بیلټ نوکرۍ ته ضرورت وي نه کومه، خو چې راپاسم د دې پړانګار دپاره راپاسمه، ځینې سر مې مار نه دی پیچلی، خو دا کشران دي، دا به سهار له بیا مونږ په کوم نوم باندې یادوي. نو پکار د دې خپلو ځوانانو ته یو خواست دی، یو زاري ورته کوم چې راپاسئ د خپل حق دپاره. قسم دی چې ته راپانسئ، زه راپانسم، بل راپانسي، څوک په مونږ له راپاسېږئ. نو راپاسئ د دې خپل پړانګار دپاره د دې ماشومانو باندې رقم وکړئ، په خپل ځان خو هم تېره شوله. ځه دوی چې مطلب سهار له 14 وکړي، زه درته پښتو کې 12 لسم نه واله 14 پورې وکړي، او بیا دوی بهر ملک ته پردی خښتې چلي، دلته ګیل کار سره لګوي. نو راپاسئ د دې خپل حق تپوس وکړئ، ودرېږئ. او دغه مشران چې دا کوم 15 خوښوئ، دا هغه مشران خوښ کړئ چې هلته خلکو ته په سترګو کې سترګې اچوي. داسې نه ده چې بس مونږ کوم مشران خوښ کړو چې بس هغه بس مشر مې کړی او بس بیا کېناست، نه کېنې به نو. ته چې ما د څه دپاره مشر کړی، ته ما له حق به زما دې کشرانو له راوړې. ډېره زیاته مننه. ډېر ښه غریب، ډېر ښه زبردست.